الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زیم فواد الله، تاسو ګورئ ټیکنیکل فواد یوټیوب چینل. دوستانو، مونږه اډوبي پریمیر پرو 2020 شروع کړی دی. په دې کې ما 15 کلاسونه تاسو ته اغوستلي دي. ان شاء الله العزیز امید لرم چې تاسو به په هغې ښه پوهه شوي یئ. زموږ سره نننی کلاس شپږم کلاس چې دی نو هغه د څه په باره کې دی، هغه زه تاسو ته ښایم. نو راځئ سکرین طرف ته. نننی کلاس زمونږه د ریډ سټرچ ټول په باره کې دی. مونږه مخکینی کلاس اغوستلی و د ریپل ایډیټ ټول، رولینګ ایډیټ ټول د دې په باره کې. نن زمونږه کلاس د ریډ سټرچ ټول په باره کې دی چې ریډ سټرچ ټول مونږه څنګه استعمالولی شو، په دې باندې مونږه کوم کار کولی شو. نو د ټولو نه اول به مونږه ټایم لاین ته ویډیو راوړو. زموږ سره دا 44 سیکنډ ویډیو ده، دا ما راوړه ټایم لاین ته. نو دا ریډ سټرچ ټول کار دا دی چې مونږه د ویډیو ډیوریشن سیوا کو. د ویډیو ډیوریشن کم دا د ریډ سټرچ ټول کار دی. دا په یو بل سیز باندې هم کیږي، هغه درته وروسته وایم. د ټولو نه اول مونږ راځو ریډ سټرچ ټول ته. زه دا ویډیو سلیکټ کوم، د دې ډیوریشن سیوا کوم چې دا کسان ډیر انتهایی سلو موډ کې را روان وي. دا ما سیوا کو. دا زموږ سره وو 44 سیکنډ، ما راوستو 1 منټ 39 سیکنډ ته. ډیر انتهایی سلو شو. وس کنټرول زیډ سره زه دا واپس کوم او د دې ډیوریشن کموم. دا ما راوستو 21 سیکنډ ته. نو دا به وس ډیر تیز را روان وي. دا و د ریډ سټرچ ټول کار. وس زموږ سره دویم اپشن چې استعمالیږي د دې لپاره، نو هغه څه شی دی، مونږ به سلیکشن ټول سلیکټ کو، را به شو رائټ بټن به په ویډیو کلیک کو، سپیډ ډیوریشن ته به راشو او د سپیډ ډیوریشن نه مونږه دا کمولی سیوا کولی هم شو. خو په دې سپیډ ډیوریشن کې یو اپشن دی چې هغه زموږ نه اکثر پاتې کیږي. زیاتو ملګرو ته د دې پته نه لګي چې دا ریوس د کم ځای نه سلیکټ کیږي او دا ویډیو د کم ځای نه ریوس کیږي. نو را به شو بیا به رائټ بټن کلیک کو، سپیډ ډیوریشن ته به راشو. دلته ریوس زموږ سره ریورس سپیډ لګېدلی دی. دا به مونږه ټیک مارک کو او اوکې به کو. اوس تاسو ګورئ دې ځای نه تاسو ته ویډیو ګورئ، ریوس کیږي، واپس روان دي. د دې ځای پورې به انشاءالله العزیز تاسو امید لرم چې پوه شوي یئ. د نیکسټ کلاس پورې زه ستاسو نه اجازت غواړم. د الله په امان.